زایګوټ جوړ شو. ځه مبارک شه، اوس لاړ شه مینه بازار کې 0 سایز سوټونه بیه کوه او د سریلیک ریټونه ګوره په بازارونو. دا یو سپم خو ننوته ټیک شو. اوس دا نور چې داسې دکې وایي د دې سره به څه کوو؟ اوس که چېرې دا ورننوتو، که چېرې 2 سپمز ورننوتو، بیا خو ماشوم نه جوړېږي. په تا که چې څومره هم مایټوکونډري دا ټولې ستا د مور دي، ځکه ستا د پلار مایټوکونډري نشته ده. ښه راځئ چې نن د باندې دا پروسس وګورم چې سپم د ایګ سره څنګه میلاو شو. دا لیکچر نمبر 8 دی آی تھنک. موږ دې ځای ته پرونه رسېدلي یو که نه چې سپمز راورسېدو ایګ ته، امپوله ریجن ته راورسېدو. زیات نه زیات 20 سپمز را رسي. ټیک ده، په ریسرچ کې څومره هم خبرې دي د 10 نه والا 20 سپمز را رسي چې څومره هم IVF ابزرویشن دی. دا ګورئ دا دغه اګۍ ده، صحیح شو. د دې ځای نه مې دا اګۍ غټه کړه، ټیک شو. دا ټوله اګۍ ده او دا ورته سپمز راغلي دي. 4 سپمز ما لګولي دي، 1 2 3 او 4. اوس تاسو دا تپوس ولې نه دی کړی چې یاره یو سپم ولې نه ننوځي؟ دا خو 10 سپمز راغلي دي، په کار چې 10 ورننوځي. دا تپوس مو نه دی کړی. ننوتلی نشي نو ولې نشي ننوتلی؟ اګۍ سره څه پروسس ته چې دا نور سپم ځان ته نه پرېږدي. راشي دغه پروسس وګورئ، غوږونه کولاو کوئ. دا سپم چې دوی ته راغلي دي، تاسو ته ما مخکې نه ویلي چې د اګۍ 2 صادرو کې پټه ده. دا شین سامان چې مې کم تاوګړی دی، دې ته ویلی شي کیومولس اوپورس. کیومولس اوپورس دا بار د غرونه نه دي، دا شنه شنه. دې ته ویلی شي کورونا ریډیټا. ټیک شو. سپمز به پهله دا ځایونه شلی، خو په څه شي باندې به شلی؟ د سپم سره څه شی و؟ هایالو یورینیډیز انزایم ورسره و که نه و؟ شاته وګورئ راپسې، ما پسې شاته لیکچر یې ګورئ ګوره چې څوک د نوي کسان دي د شاته نه سټارټ اخلی. په دې سپم کې دننه کې دې ځای کې هایالو یورینیډیز انزایم دی، د اکروسومل پارټ کې دی، پې دغه ورپرېږدي چې په دغه پې ورپرېښولو نو دا کورونا ریډیټر رپچر شوله په دې ځای کې وشلېدله. دا شین څادر یې وشلولو. دا هم شلولی شي، دا هم شلولی شي، 10 سپمز یې هم شلولی شي، خو ننوځي به صرف یک یو. دا شین څادر چې وشلېدلو نو دا تور څادر را څرګند شو. دا تورو دې ته ویلی شي زونا پیلوسیډا. د دې زونا پیلوسیډا سره 2-3 ریسپټرز پراته دي. ګوره یو ته ویلی شي ZP1، بل ته ویلی شي ZP2، بل دی ZP3. دا ریسپټرز دي، دا تور دا منځ کې چې مې لګولي دي، دا ډېر اهم ریسپټرز دي. د دې سره به د سپمز د مخونه چې کوم دي دا به ورسره بایډنګ کوي، لګي به ورسره. اوس هغه سپم به کامیابیږي چې هغه ډېر په کامیابۍ سره او په سختۍ سره د ZP2 سره او ZP3 سره بایډنګ چې کوم سپم په مضبوطۍ سره وکړو، بس دغه سپم کامیاب دی. دا نور نشي کامیابېدلی. دې کې به د چا اکروسوم کمزوری شي، د چا به د ZP3 سره صحیح بایډنګ ونه شي، بس دا به دغه کسې وغورځېږي شاته. دا شین څادر خو له 7 سپمز وشلولو، خو د ZP3 او د ZP2 د دې د زونا پیلوسیډا چې کوم ریسپټر دي، د دې سره صرف یو سپم په مضبوطۍ سره بایډنګ وکړو او دی ورسره ولګېدو. او د دې سپم چې کوم دا اکروسومل پارټ دی، دا سر چې کوم دی، دا ډایجسټ شو. دغه ځای اکروسومل ریاکشن دی ته ویلی شي، دغه ریاکشن سٹارټ شو. صرف د سپم سر چې کوم دی هډ، دا به ننوځي. ګوره د دا میډ پیس به ټول پاتې شي، دا لکۍ به ټوله پاتې شي. په میډ پیس کې څه شی پراته دي؟ مایټوکونډریا پراته دي. په تا کې چې څومره هم مایټوکونډري دا ټولې ستا د مور دي، دې کې ستا د پلار مایټوکونډري نشته ده. په موږ کې چې څومره مایټوکونډري دي، دې کې زموږ د پلار مایټوکونډري نشته، دا ټولې د مور دي. ولې د مور دي؟ ځکه چې میډ پیس خو بهر پاتې شوی دی چې کله دا ماشوم جوړېږي. دا اوس ماشوم جوړېږي که نه، فرسټ سټپ دی دا. نو دا میډ پیس بهر پاتې شو، ټولې مایټوکونډریا دلته دي د سپم والا، او دا بهر پاتې شولې. دا نه کېږي، صرف سر نه ننوتو د سپم. دې ځای کې 23 کروموسوم دي او 23 کروموسوم دلته په نیوکلیس کې پراته دي، د اوه والا. دا به دلته ورنږدې کېږي. دې ته اوس ویلی شي پرو نیوکلیس، دې ته ویلی شي پرو نیوکلیس، فیټرنل پرو نیوکلیس او میټرنل پرو نیوکلیس، د مور والا او د پلار والا. ان کیس که د مایټوکونډریا دلته ننوتل هم، نو بیا هم ګوره دی نه پرېږدي دا اوسایډ د مایټوکونډریا. د دې نه به پروټیوسوم جوړ کړي، د نه یوه باډي جوړه شي، دا بدن نه ډایجسټ شي، کټ به شي ټولې. مایټوکونډریا صرف د مور دی په مونږ کې، د پلار نه دي. خو د ننوتو نه مخکې دا سپم او دا ایګه د دې دواړه دا ممبرین چې کوم دی، دا د دې ممبرین دی که نه، پرده ده، او دا د دې سپم سر دی. د سره هم خپل ملک صاحب دی او د دې اګۍ سره هم خپل ملک صاحب دی. دا مې درته ویلي د سپم ملک خو تاسو ته پته ده څوک و؟ IZOMO1 دا پروټین دی د سپم والا، خو د ایګ والا خپل دی، هغې ته جونو ویلی شي. جونو ملک صاحب او ایزومو ملک صاحب دا یو بل سره ملاو شي، دا دواړه ملکانان خپلو کې ملاو شي. څنګه چل یاره 2 کسانو د جوړه خبره ده، بس دی دواړه اوس راغلي دي، بس غواړي چې یاره بس چل ولوکو نو خو زه به سره پرېږده، به زه ټیک شو شړک 23 کروموسوم ورننوتو. دا یو سپم خو ننوتو، ټیک شو. اوس دا نور چې داسې دکې وایي، د دې سره به څه کوو؟ اوس که چېرې دا ورننوتو، که چېرې 2 سپمز ورننوتو، بیا خو ماشوم نه جوړېږي. دې ته ویلی شي پولیسپرمي، یعنې د یو نه زیات سپمز ورننوتو اګۍ ته.
نو دا کامیابه فرټلایزیشن نه دی، دې کې ماشوم نه جوړېږي، بس دا به ختم شي، مسکیریج به وشي. د دې نه موږ قدرت بچ کړي څنګه یو، دې هګۍ ته 2 خاصیته ورکړي دي چې ته به بل سپم ځان ته نه پرېږدې. کله کله ورننوځي، ګوره دا کېږي دا پروسس، دا په ایجډ اوسایډس کې کېږي چې کله هګۍ ډېره زړه شوې وي، د ښځې د زنانه د 45 په دغه عمرونو کې بچي کېږي، نو دغه هګۍ ډېرې زړې شوي دي، په دې عمر تېر شوی دی. نو دلته دا سره سره چې مې کم جوړ کړي دي، د دې ډېر اهم رول دی. دې ته څه وایي؟ دې ته ویلی شي کورټیکل ګرینولز. دا سره سره کورټیکل ګرینولز دا څه شی دي؟ دا تیلی دي وړې وړې. دا به کله اکټیویټ کېږي، دا به هله اکټیویټ کېږي چې کله یک یو سپم ننوتو. ګوره د دې هګۍ 2 سټرټیجي دي، ګوره ښه په طریقې ورته ګورئ. یو سپم چې څنګه را ننوتو هګۍ ته پته ولګېده، په هګۍ کې دننه کیلشیم انفلکس سیوا شو، کیلشیم ننوتو هګۍ ته. د سیل ممبرین پوټینشل څومره وي؟ -70 ملي وولټ وي که نه. چې څنګه دا کیلشیم سیوا شو، هلته کې -70 ملي وولټ نه خبره لاړه ډایرکټ +20 ملي وولټ ته. ممبرین پوټینشل ډیپولرایزیشن وشو، دا کورټیکل ګرینولز اکټیویټ شو. هغه آواز وکړو ټول کورټیکل ګرینولز ته چې بچی سپم را ننوتی دی، زی بار باونډري سخته کوي، سخت والا پیدا کوي، شوی بار وغور، دروازې کټ کوي، دروازې وغورځوئ. کورټیکل ګرینولز ټول بهر راووتو، او چې کوم دا زونه پیلوسیډه چې په کوم ځای باندې شلېدلی هغه ټول ځایونه سخت کړو، ډېر زیات سخت شو دا ټول زونه پیلوسیډه د یو سپم د انټري د وجې. او بیا ورته هګۍ اډر کړی دی چې دا ZP2 او دا ZP3 دروازې وغورځوئ، دا ځای وشلوئ، دا ځای کټ کوئ دا ځایونه. سپم خو په دې ځای باندې بانډینګ کولو، په ZP2 باندې به بانډینګ کولو، هغه ته نه وغورځولو، کورټیکل ګرینولز ته هغه دروازې وغورځولې. اوس دا نور سپم دغسې دیګې وایي، خو هلته کې دروازې وغورځېدلې ټولې، بانډینګ هغه سایټ وغورځېدو، هغه پوزیشن یې وغورځېدو د بانډینګ، چې په کوم ځای باندې به دی بانډینګ کولو، په دې ځای به بانډینګ کولو، هغه ته نه کورټیکل ګرینولز وغورځوئ لرې شه. و دا نور هلکه څنګه، هلکه ته ننوتلی شي، زه خو نشم ننوتلی، څنګه چل یار هغه یو سړی خو ننوتو، والله پته نشته څه چل وشو، دا شی خو ډېر سخت شو. هر سپم دغسې چغه وهي، بیا یو سپم هم نشي ننوتلی بل. ښه د دې سپم دا سر را ننوتی دی، په دې سر کې د ځان سره یو پروټین راوړی دی. کوم پروټین یې راوړی دی؟ PLC زیټا پروټین یې راوړی دی، فوسفولایپیز زیټا، PLC زیټا. دا مې درته بل ورځ ویلی و که نه. د دې ډېر اهم کار دی، د دې پروټین د وجې به کیلشیم را ننوځي دې هګۍ ته، او چې څنګه کیلشیم را ننوځي، نو دا هګۍ په یو سټیج باندې ولاړه وه، چا ودرولي وه، یو بدماش په باندې ناست و، د بدماشانو ګروپ په باندې ناست و، سایټوسټیټک فیکټرز په باندې پراته و، CSF. د دې د وجې د هګۍ په میوسیس 2 سټیج کې، په میټافیز 2 سټیج کې ولاړه ده. او چې څنګه د PLC زیټا ورننوځي دې ته، او دې CSF ته ووایي لکه څنګه چې تا د هګۍ ولې ودرولې ده، بچیا ته د کوم ځای نه راغلی؟ بس یاره ما خو داسې وایي چې لمنې بدماشي کوشه د میټافیز 2 نه هغه لرې کړه، دغه د بلاک یې ته نه لرې کړو د میټافیز 2 نه. اوس به دا پرونیوکلیس او دا پرونیوکلیس یو بل ته ورنږدې شي، او دا ممبرین به فیوز شي، او دا یو ان دی او دا هم ان دی، نو د دې نه به 2n جوړ شي، زایګوټ جوړ شو. ځه مبارک شه، اوس لاړ شه مینه بازار کې 0 سایز سوټونه بیه کوه، او د سریلیک ریټونه ګوره په بازارونو کې. دا ماشوم تیار شو، اوس په دې ځای کې فرست زایګوټ، فرست انټري دې ځای کې وشوله، زایګوټ جوړ شو. اوس به 40 غنټې پس به دا یو سیل دی که نه، اوس 2n دی، یو سیل دی ډیپلایډ، نو 24 غنټې پس به پیله کلیویج وشي، دا به 2 سیله شي، بیا به 48 غنټې پس 4 سیله شي، بیا به 3 ورځې پس 8 سیلونه شي، 4 ورځې پس به 14 سیلونه شي. 14 سیلونو ته خبره لاړه، نو اوس به دې ته مونږ وایو مورولا، یو بال شو، او دغه دروند دی، اوس دغه بال د سیل یې روان کړی دی، رو راغورځېږي. که چیرې فار ایگزامپل په 1 تاریخ باندې دا کار شوی دی، په 1 تاریخ باندې دا سپم ننوتی دی، نو په 5م تاریخ یا په 6م تاریخ پرې به دا بال دې ځای ته راغورځېدلی وي، او دې ځای کې به اوس دا خوله ولګوي. اوس کولاو کوي د قرآن یو سورت الزمر کولاو کوي، آیت نمبر 6. Man is created in the womb of mother, creation after creation and 3 wheels of darkness. دغسې مفهوم دی. پړاو کوي آیت نمبر 6. موبایلونه در سره دي، نیټ در سره دی، کولاو کوي پکې. سورت الزمر سورت دی، آیت نمبر 6. الله تعالی فرمایي چې ما انسان په 3 پردو کې پټ کړی دی، د مور په خېټه کې. مفهوم دی دغسې. څنګه دا آیات د 3 انګلو نه دی آیات ته وګوره، د 3 انګلو کې دا آیات فټ کیږي ساینټیفیکلی. ګورئ د یوټرس کې څو لیرونه دي؟ 3 لیرونه دي، انډومیټریم،
مایومیټریم او پیریمیټریم ماشوم به په دې ځای کې لګي. نو ګوره په دریو پردو کې پټ شو که نه، انډومیټریم، مایومیټریم، پیریمیټریم. الله تعالی ته څه فرمایي چې په دریو 3 ویلز آف ډارکنس په دریو تورو پردو کې مې پټ کړی دی. اوس که د بل انګل نه د آیات ته ګورې نو د دې ماشوم نه ګیر چاپیره یوه تیلی چاپیره شي څه ټیم پاسه، هغې ته امنیوټک سیک ویلی شي. نو دا امنیوټک لکه دړیوال شاپر کې پروت دی، ګیر چاپیره د نه اوبه دي، دغه دړیوال شاپر ته ویلی شي امنیوټک سیک. دا سیک دی یوه تیلی شوه، ټیک شو، یو پرده شوه. دا پوره بچهداني چې کومه ده د یوټرس دا د بله پرده شوه، او د خېټې ابډامن پرده چې کومه د خېټې دا سرمن دا د بله پرده شوه. نو بیا په دریو پردو کې پروت دی. 15 ورځې پس د سیلونو دغه غونچه د بال په دې ځای کې امپلانټیشن وکړي. سوره المؤمنون کلاو کوي که نه، الله تعالی پکې څه فرمایي؟ then we made the sperm drop into a clinging clot. clinging clot ټکی راغلی دی دغه ځای کې. clinging clot څه ته ویلی شي؟ بلډ سکر، وینه به راکږي. ژورې څنګه وي؟ ژورې د مالونو والا چې تیریږي دې ځای کې چې شخه وي، اوبو کې تیره شي، بیا دې ځای نه اوبه څکي، وینه څکي د مالونو، سکینګ کوي. کلینګینګ کلاټ دغه ځای کې به اوس دا ولګي، دا به د مور د جسم نه وینه راکږي او غټېږي به. سورة المؤمنون ټول په امبریولوژي باندې دی، دغه تاسو پړاوئ د ځان سره. دا خبره ځان سره نوٹ کړئ چې دا سپم چې ننوتی دی نو کم ځای ننوتی دی. صرف هیډ ننوتی دی او پروکسیمل سنټریولز ننوتی دي. پروکسیمل سنټریولز سټ نیم سټ ننوتی دی دا علاقه، او دا سر ننوتی دا نور بقایا نشي ننوتلی، که ننوځي هم دا به کټ کېږي. او د سپرم دا سر او دا اګی دا نیوکلیس چې کوم دی د دی کروموسوم او د دې کروموسوم چې یو بل سره میلاویږي دا فیوژن کېږي، دې ته ویلی شي سنګیمی ورته ویلی شي، سنګیمی. دا دغه فیوژن چې دې ځای کې روان شي، سبا به انشاءالله په ټوینز باندې خبره وکړو چې اوس دا جوړوه بچي څنګه وشي، کله کله پکې 15 بچي وشي، یا دا یو شان دی جوړوه څنګه کېږي، دا بدل څنګه کېږي. پرګننسي باندې بیا تاسو ووایئ چې په هغې څنګه لیکچر وځه، ځکه چې پرګننسي خو ډېره لویه ده، 40 هفتې دي او 3 ټرایمسټرو کې تقسیم ده. فرست ټرایمسټر 3 میاشتې، بیا 3 میاشتې، بیا 3 میاشتې. که وایي چې 3 لیکچرې به باندې وایو هغسې به بیا ووایو. او انفرټیلیټي باندې به بانچپن باندې به لیکچر ویل غواړي، دا ډېرو خلکو بچي نه کېږي، څه وجوهات کېدلی شي، ټول مولیکولر بدل ته وایو. او ویریکوسیلي باندې به چپټر هغه وایو، لیکچر وایو. او په ایزوسپرمیا باندې سپرمز پروډکشن نه کېږي په خلکو کې یا کمزوري وي. او منسټرول سایکل باندې به لیکچر ویل غواړي، پورا دا هیز د بیماري څنګه راځي منتلی او د څه دپاره کېږي، دغه منسټرول سایکل به بیان کړو. او بیا 15 او 50 کاله نه پس منسټرول سایکل بند شي، ختم شي دغه بیماري، دې ته مینوپاز کنډیشن ویلی شي. دا ولې راشي نو دا ځان ته یو لیکچر دی. په دې ټاپکس باندې زه غواړم چې آنورډ لیکچر ووایو. ټیک شو، ګورئ وستون ابراهیم افیشل یوټیوب چینل.